Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma. Then among the class 9th mathematics chapter number 1 के exercise 1.3 के 9 number question solve को 9 number question solve बदे किताब के दादे چې درې میټریکس موږ راکړلی او A میټریکس ته چې پای کې elements 2 3 4 5 دي بل B میټریکس ته پای کې 2 5 1 او 3 elements دي او په C میټریکس کوم دی 3 1 0 4 دی په دې موږ بیا درې واړه پارټس راکړلی او دا ته ویریفای کا دا ولنه پارت دی C plus D او N to A او بیا CA plus DA په دې کې دا C او D سي نو CD کوم چې رسمال دغه په کیپټل خو زموږ میټر شو او دا CD زموږ سره ویلیوز دي دا د کتاب کې مته راکړل چې د C ویلیو سره د C ویلیو 2 دا او د D ویلیو سره هغه -4 دا دا دوه ویلیوز راکړل او دا میټر سره راکړل دا وکي په دې چې موږ دا کوېشن کوو دا لاولنه په لکه چې دا ویریفای کوو نو دې دا لیفت سایډ به راولو د رائټ سایډ به موږ ایکوال کوو نو موږ چې وګورو به د لیفت سایډ ځان سال کو بیا به د رائټ سال کو بیا به دواړه انسر کمپیر کو کله دواړو سیم ریزلټ راغله نو دا شی به زموږ سره ټیک موږ هینس ویریفایډ اوس ګورم موږ ځان ولي کو چې ټیکینګ LHS زه د LHS سره اخلم چې یاره د LHS نه زموږ سره راځي نو LHS د دې سره غل لور به تاسو هغه راغوس کینې LHS زموږ سره دا چې C plus D دی او N to سره غل A راغل دی دا چې موږ سال کو د C په ځای به ویری ورکو د C ویری سره غل دا خو راغل 2 راغل پلس د D ویری سره غل د D ویری زموږ سره -4 راغل د C 2 دی او د D -4 دی دلته کې ډبل ساين رالو دی ور کوډه بریکټ موږ اپلای کو او دا زموږ سره A راغی د A میټریکس سره غل دی 2 دی -3 دی او 4 او 5 دی بیا دا 2 په خپل ځای راغی او پلس او ماینس شي -2 بشي -4 بشي او n to سب شي 2 دی -3 دی 4 دی او 5 دی د دې نه چې -4 نه موږ ټولو کو دا بسره شي -2 براشي او دلته سره غل 2 دی -3 دی 4 دی او 5 دی دا 2 چې موږ ته اپلای کو نو پلس او ماینس بشي او 2 to 4 شو یا ماینس او ماینس پلس شو 2 to 6 شو یا پلس او ماینس شو 2 4 8 شو یا پلس او ماینس شو 2 5 10 شو نو دا زموږ سره چې کوم دی دا د لاولنی طرف چې کوم دی لیفت سایډ چې کوم موږ حل کو دا غیر دا انسر راغی دې د بزانه 1 نمبر ولیکو اوس په دغه ځان راولو دا 2 نمبر پارت چې کوم دی دا رائټ سایډ چې کوم دی دا به راولو ټیکینګ RHS ټیکینګ رائټ هاند سایډ نو رائټ هاند سایډ زموږ سره دی وای CA plus DA راغله اوس موږ د چې موږ لګون دا بل شي CA plus DA is equal to the C په ځای به ویل C ویل سره راغله حق 2 راغله C په ځای 2 راغله او A means A matrix سره راغله هغه 2 دی -3 دی او 4 دی او 5 دی بیا بیا د پلس ته موږ پلس ورکو بیا D راغله D ویل سره راغله -4 او N to بیا A راغله A سره راغله دغه ځاړه elements دي 2 دی او -3 دی او 4 دی او 5 دی دا زموږ سره CA plus DA is equal to شو دا 2 بده ته اپلای کو نو 2 2 4 او 2 3 6 او 2 4 8 2 5 10 دا 2 د ټول الیمنٹ سره ملټیپلای شو دغه رنګ دا -4 بده ته اپلای کو کدا ماینس تاسو بار پاتې کول شي پلس ماینس پاتې کوي 4 بدل نه کوي او ماته لګي سو کو دا ماینس مو سره بدل نه اپلای کو نو پلس او ماینس به 4 2 8 یا ماینس او ماینس پلس به او 4 3 12 راغی بیا پلس او ماینس پسې او 4 4 16 شو بیا پلس او ماینس شو او 4 5 20 شو بیا زموږ سره دا د سره شي چې CA plus DA is equal to سب شي او دا دوه میټریکس د دوه 8 کوي نو د لا ولنې کالم بولی کوي او دا غي لا ولنې کالم بو سره 8 کوي دا کالم د دې کالم سره 8 کوي دغه سره غل -8 راغله -16 چې کله ډبل ساين راځي نو د بریکټ کې وته اپلای کو چې ساين به چینج شي بیا د دې دویم کالم ورګي دویم سره کالم سره غل -6 او 10 دی نو دا به 8 شي د دویم کالم سره دویم کالم الته کې سره غل 12 ته او -20 دی دا بیا زموږ سره CA راغی پلس DA راغی دا چې موږ سره دي نو پلس او ماینس شو او د -8 نه کوم پلس 4 ورکو دی نو -4 راشي دا 12 نه چې 6 ماینس شو دی نو به 6 راشي او د -16 نه چې موږ 8 ورکو دی نو -8 راشي او د -20 نه چې موږ 10 ورکو دی نو -10 راشي دا رائټ سایډ موږ هم سال کو دی دا انسر راغی اوس چې موږ دا ډول کمپیر کو دا 2 نمبر او دلته کې 1 نمبر چې کوم لیفت هاند سایډ نه سره راغلی -4 او 6 دا چې موږ حل کړی دی دا -4 او 6 راغلی کوم دا سایډ چې موږ ځان حل کړی دی سچېره چې موږ سره دا C plus D راغلی او N to A راغلی دا حل کړی او دا انسر زموږ سره راغی سیم راغی چې دا سیم راغی یو شان راغی نو موږ دا ویلی چې هنس زموږ سره راغلی دا ویریفایډ شو هنس ویریفایډ
verified that so verified شو چې زموږ سره LHS زموږ سره equal شو د RHS د LHS او د RHS انتر زموږ سره راغی سیم راغی د دې او د دې ازروشن راغی دا زموږ سره verified شو دا زموږ سره لونه فوټو کته اوس د سکرین شاټ اخر غواړي جوړه دي چې موږ مخکې بيزو په دې کې بیا دوه پارت زموږ سره نور دي په دې کې د سیکنډ پارت بازو تاسو ته وکم او تل بستاو د لپاره اسایمنت شي په دې په خپل پریکټس وکړئ هو بو دا یو شانس کوېسچن دي کبي هم څه پرابلم مو ته منشن کې کمنټس کې ان شاء الله موږ کوشش کوو تاسو ته ریپلای درکو دا زموږ سره سی راغله دویم پارت او A + B راغله او از ایکوال ټو سره راغله CA + D + CB راغله طبيعه دغه قاعده را چې یو LHS په والو د RHS به ایکوال کوو دا LHS موږ ځان راکوس کو چې د دې انسر راځي LHS سره غل C دی او N2 سره غل A + B دی کدا موږ ځان الکو نو دسه موږ ډایرکټ ویلیو هم لګولې شو یا دا شی ولګوي C او A + B شو د C په ځای ویلیو د C ویلیو سره غل د 2 راغل او بیا یو بریکټ په اپلای کو پای کې میټریسز دي A میټریک سره غل هغه د 2 راغل او -3 دی او 4 او 5 راغل او د دې میټریک سره پلس کول غواړي B B کې سره غلي 2 دی 5 دی -1 دی او 3 دی دا زموږ سره پلس کو نو دا زموږ سره د سره راغی دا 2 په خپل ځای راغی دا چې موږ پلس کو دا میټریکس هغه ځړه قاعده چې لاولنې کالم بل اول سره 8 شي لاولنې کالم سره غلي 2 4 دا موږ پلس کو د 2 -1 سره بیا د دویم کالم دویم سره غلي -3 5 دی دا موږ پلس کو د دویم سره غلي 5 او 3 راغلي دا بیا از ایکوال ټو راغی 2 راغی او دا میټریکس چې موږ فلس کو نو 2 او 2 چې فلش یې نه بسره شي 4 براشي د 5 نه موږ 3 د کو بسره شي 2 براشي د 4 نه چې 1 ماینس یا بسره شي 3 براشي او 3 او 5 چې 8 شي دینه بسره شي 3 او 5 چې پلس یې نه 8 راشي دا بیا ملټیپلای کې دینه سره شي دا 2 چې ملټیپلای شي 2 4 سره 8 راغی دا 2 چې د 4 سره 2 سره 4 راغی او 2 چې 3 سره ملټیپلای شي 2 3 سره 6 راغی او 2 8 سره 16 راغی نو دا زموږ سره یو سیټ ختم شو د دینه دا ریزلټ راغی اوس په دغه شان د موږ ځان وګورو د RHS پر حوالو دا به حل وکړه دینم د انسر راغی نو زموږ سوال به ټیکی دا به موږ ویریفاید کو نو اوس په ټیکینګ RHS نو RHS زموږ سره څه شي راغلی هغه راغلی چې CA + CB دی دا چې موږ حل کوو نو دغه زموږ سره CA راغی + CB راغی د C په ځای C ویلیو د C ویلیو سره راغله بیا هغه 2 راغله د A په ځای A میټریک شو سره راغله 2 دی -3 دی او بیا سره 4 دی او 5 دی بیا پلس راغی بیا C راغله د C په ځای بیا 2 شو بیا B راغله د B په ځای به د B میټریکس ولګي سره راغله 2 دی 5 دی او -1 دی او 3 دی اوس دغه سیده ملټیپلای کړئ دا 2 به د بریکټ سره ملټیپلای شي نو 2 2 سره 4 شو 2 3 سره 6 شو 2 4 سره 8 شو 2 5 سره 10 شو دا 2 بو درې بل میټر سره ملټیپلای شي نو 2 2 سره 4 شو 2 5 سره 10 شو -2 1 سره 2 شو او 2 3 سره 6 شو دا دوه اوس 8 کوي دا غزړه قاعده چې د اولنې کالم په پلس کې د اولنې کالم سره نو اولنې کالم موږ دا ورکو دا غل اولنې کالم چې کوم دی 4 -2 دی بیا د دویم کالم سره غل -6 او 10 دی دا موږ پلس کو دا غي د دویم سره راغی دویم سره غل 10 او 6 راغل بیا چې دا موږ دا وکړو 4 او 4 چې پلس یې نه 8 راشي او د سي د 10 نه کومه دا 6 لرکو نو دا موږ سره 4 راشي او د 8 نه چې 2 ماینس شي دا به 6 شي او 10 او 6 چې پلس کو دا به 16 شي دا موږ کم طرف دا رائټ طرف الکو و چې دوه انسر موږ کمپیر کو دا موږ سره 8 او 4 راغله نو دا هم 8 او 4 راغی چې دا دوه مرو سره 6 16 راغله دا 6 16 راغله نو دې ته پتاو صرف شارټ کټ ولګي چې هنس ویریفاید دا زموږ سو دا ویریفاید شو چې لیفت ساید برابر دی د رائټ ساید هنس ویریفاید دیٹ لیفت ساید چې کوم دی LHS چې کوم دی لیفت هند ساید برابر دی د رائټ هند ساید LHS د RHS برابر دی دا دویم پارت او دریم پارت چې کوم دی دا به تاسو خپل ټرای کې تاسو په اسایم شو په دې کې سنشتہ د قصيډي ول اول ملټیپلای کړئ دا انسر راغی د A میټر سره ملټیپلای کړئ بیا خو لګل C او N to D N نو به A سره D ملټیپلای کړئ دا غیر چې میټر سره اوسو په C کې ملټیپلای کړئ نو دا دوه جواب په تاسو چیک کړئ دوه به شاندازي دا تاسو سوال ویریفای شي په دې کې دا C میټر لیکل له په C میټر باندې کوېسچن به نشته نو په کال چې دا C په کې نه وځي چې A B باندې سوال راغلی بهر کتاب کې لیکل دی جو موږ ولیکو خو لکه کوېسچن په نشته نه که تاسو سکرین شاټ اصل غواړئ والي ته ان چې موږ مخکې زو او بیا بل دغه کوېسچن وباسو
ها دا کوېشن نمبر 9 زموږ سره کمپلیټ شو. اوس کوېشن نمبر 10 موږ کوو. نو کوېشن نمبر 10 چې دی په هغې کې موږ له میټرسونه راکړی بیا په هغې کې صفارټس راکړي دي وایي دا ته حل کا. په هغې کې زموږ سره چې کوم میټرسز دي 3 میټرسې راکړلي A B او C او لاندې په هغې بیا څه کوېشن یې موږ ته راکړلي وایي دا هغه کوېشن نمبر 10 دی. په دې کې یو A میټرکس دی چې په هغه A میټرکس کې ایلیمنټس دي دا 3/3 میټرسونه دي -1 دی 2 دی او 3 دی او بل چې کوم دی هغه زموږ سره 4 دی 2 دی او 0 دی. په دریم رو کې چې کوم ایلیمنټس دي هغه -3 دی 2 دی او 5 دی. دا A میټرکس شو. دغه لږ زموږ سره پکې یو B میټرکس راغلی. په B میټرکس سره راغلی د دې د فرست رو د 3 -1 2 دی او بیا سره راغلی چې -5 3 او 4 دی بل رو او بیا -3 -4 او 0. بیا زموږ سره C میټرکس دی. په C میټرکس سری د هغې راغونې رو چې کوم ده 2 -3 0 ده او بل 0 4 -1 دی او بیا -3 1 او 3 دی. دا درې میټرکس موږ راکړلي. په دې موږ ته وایي چې کمپیوټ د فالوینګ اف پاسبل دا ته دغه کا معلوم کمپیوټ کا. په دې کې لومړی زموږ سره راغلی A دی او پلس سره راغلی 2B راغلی. دا حل کول غواړي چې دې ویلیو سره راځي. دا ګورو زموږ اسان قاعده میټرسونه موږ راکړلي وایي دا معلوم کا دا موږ ځان څنګه حل کوو دا به داسې حل شي چې A + 2B دی زموږ سره. دلته ګورئ لاول سره راغلی A راغلی. دلته موږ لاول A میټرکس ولیکو. A چا ایکول دی A د A میټرکس برابر دی او په A میټرکس څه ایلیمنټس دي نو -1 دی 2 دی او سره 3 دی 4 دی 2 دی 0 دی او -3 دی 2 دی او 5 دی. بیا سره پلس کوو چې موږ پلس کوو څه پلس کوو 2B نو 2 دا راغلی د B په ځای به د B میټرکس وي. B میټرکس 3 -1 او 2 دی او -5 3 او 4 دی او -3 -4 او 0 دی. ها دا اوس دا میټرکس په خپل ځای راغوستو شو. دا -1 2 3 4 2 0 او -3 2 او 5 دا میټرکس په خپل ځای راغوست شو. خو دا میټرکس نه دی دا مطلب بار کې دا 2 دی دا 2 به دې اپلای کو دا 2 به د دې د ټول ایلیمنټ سره ملټیپلایډ شي نو دا 2 3 زر 6 بشي او دا 2 او -1 -2 بشي او دا 2 او 2 چې ملټیپلای شي به سره شي 4 بشي. دا رنګ دا 2 او -5 نو 2 -10 راغی او 2 3 زر نو 6 راغی او 2 4 زر نو 8 راغی. داسې 2 -3 سره راغی -6 راغی او 2 او -4 نو -8 راغی چې ملټیپلای شي او 2 0 0 چې دا ملټیپلای شو. اوس دا میټرسونه څه کوي دا 8 کا دا په څنګه 8 کې هغه قاعده چې دې لاولنی کالم به موږ والو او دا غي لاولنی کالم به سره 8 کو دا لاولنی به لاول سره 8 کو دا لاول سره غل 6 دی -10 دی او -6 دی دا دو سیم دی. بده کې دا علامت دې کې موږ بریکټ اپلای کو دا بل زموږ سره 2 راغلی 2 راغلی او 2 راغلی دا د سره موږ 8 کو دا هغه دویم کالم دا دویم سره راغلی -2 دی 6 دی -8 دی دا چې ډبل ساين راشي دا بریکټ کې اپلای شي. دا بیا دې دریم کالم د دې سره راغلی 3 دی 0 دی 5 دی د دو سره موږ ځان پلس کو سو دا غي دریم سره 4 دی 8 دی او 0 دی. نو دا چې موږ پلس کو دینه بسره راشي دا چې پلس شي د 6 نه چې 1 در شي دا 5 شي دا -10 نه چې موږ 4 در کو دا بسره راشي -6 او د -6 نه چې 3 در شي دا بسره راشي دا -3 شي. دغه رنګ د 2 نه چې 2 در شي دا بسره راشي دا به 0 شي د 2 او 6 چې پلس شي دا به 8 شي او د -8 نه چې موږ 2 در کو دا به -6 شي. بیا دریم 3 او 4 چې پلس شي دا به 7 شي 8 او 0 چې پلس شي دا به 8 شي او 5 او 0 چې پلس شي دا به 5 شي. نو دا زموږ سره د لاونیا کوېشن هغه حل چې دا موږ معلوم کو. ها دا کې یو درې پارټس هندسي نور دي دا هم دغه سه دا ورپسې چې کوم دی دا 3a - 4b راکړلی نو لاول به دا a په 3 کې ملټیپلای کوي او دا b په 4 کې ملټیپلای کوي ماینس کوي. دا هم آسان سوال دی. زه به دا 3 نمبر وکم دا دغه چې کوم دی دا به تاسو په خپل ځان ټرای کړئ. ها غدي تاسو سکرین شاټ اصل غواړئ جوړی دي چې موږ دا صفه کو مخکې شو. په دې کې دا سیکنډ ما تاسو ته پاتې کو سیکنډ او فورث پتا سو کوي او 3 نمبر چې کوم دی پارت ته پکې زو کومه 3 نمبر پارت سره د مسدای a + b دا مدغه اساس دي خو a + b دا دوی برکټ کې بن کړل ورستوي -c د دې مطلب دا چې لور بتاو دا برکټ سال کې برکټ سی او a + b + کې نو دا a او b میټرس موږ پلس کو د دې چې کوم انسر راغی ورستو بتی ځان سره c - کو نو لور بد ذکر وکړو چې دا وزن پلس کو دا a + b دا مې راوغسو دا نو سوال په خپل ځای a زموږ سره راغله د قزول میټرس به راغله چې -1 دی 2 دی او 3 راغله
او دا سره 4 دی 2 دی او 0 دی او ماینس 3 دی 2 دی او 5 دی او زه سره ډایرکټ پلس کوم سو بی میټرکس بی میټرکس ایلیمنټس دی پایږي دغه 3 دی ماینس 1 دی 2 دی او ماینس 5 دی 3 دی او 4 دی او ماینس 3 دی ماینس 4 دی او 0 دی ٹھیک شو دا اوس موږ پلس کوو هغه زړه قاعده را چې موږ سره بس کېږي لاولنې کالم سره بلاولنې پلس کېږي دا ماینس 4 3 دا موږ ځولې کو د دې کالم سره بزو پلس کم داغه لاولنې سره دا دی چې پهږي 3 دی ماینس 5 دی او ماینس 3 دی بیا ډبل ساين دالو د برکټونه اپلای کی بیا د دې دویم زموږ سره کالم سره 2 2 2 دی د د سره موږ پلس کو د دې دویم سره دویم سره ماینس 1 دی دا 3 دی ماینس 4 دی بیا ډبل ساين راغلی دا به برکټ کې بنکو بیا دریم سره غل 3 دی 0 دی 5 دی د دې سره موږ پلس کو دا غ دریم سره 2 دی 4 دی او 0 دی نو دا چې موږ پلس کو دا a پلس b د دې نه بسره شي د 3 نه چې تو 1 درکې دا بسره شي 2 بشي د 2 چې تو 1 ماینس کې دا به 1 شي او 3 او 2 چې پلس کې دا بسره شي دا 5 شي د سي د ماینس 5 نه چې په درکې دا ماینس 1 شي او 2 او 3 چې پلس کې دا 5 شي او 4 او 0 چې پلس کې نو ستې راځي 4 راځي د سي ماینس 3 او ماینس 3 بسره شي ماینس 6 د ماینس 4 نه دا لکه دا ماینس 2 شي او 5 او 0 چې پلس شي پلس دا موږ سم معلوم کو دا موږ a پلس b معلوم کو خو سوال لا ختم څنګه نه چې موږ سو a پلس b نو c ماینس کا نو اوس په دوباره موږ دا کوېشن د سره شي موږ وسولې کو چې دا a پلس b چې دی د دنه اوس کول غواړي د c ماینس کول غواړي نو د دې a پلس b نه څه راغی د a پلس b دا سره راغی دا بل ډول سره راغلی دا موږ سره راغلی 2 1 او 5 راغلی او بل سره راغلی ماینس 1 5 او 4 راغلی او درې مرو چې کوم دا سره ماینس 6 ته ماینس 2 دی او 5 دی دا د a پلس b انسر شوی دا د راغلی او دا ماینس کو سو c نو c میټر د چا برابر دی c میټر دا دی هغه سره 2 دی ماینس 3 دی او 0 دی دویم رو سره 0 دی 4 دی ماینس 1 دی دریم سره ماینس 3 دی 1 دی او بیا 3 دی دا ماینس کوي ها دا چې څنګه ماینس کو نو څنګه ماینس شي حق غلط غیدا چې دا لاول نه کالم بزانه ونګ ولیکو او د لاول کالم د بلاول ماینس کیو د پلس ماینس رول یو دی لاول کالم د لاول پلس کول دی یا ماینس کول چې دلته ماینس راغلی زوی ماینس کوم د ټول ته ماینس ولیکو او دا غي لاول نه کالم سره 2 دی 0 دی او ماینس 3 دی بیا دې دویم کالم سره غل دی 1 دی 5 دی ماینس 2 دی د دنه موږ ماینس کو دا غ دویم کالم دا دویم کالم سره دویم دارې ماینس 3 دی او 4 دی او 1 دی بیا دلته کې ډبل ساين راغلی موږ برکټ ولګو د دې دریم کالم سره 5 ته 4 دی او بیا 5 ته د دنه بزو ماینس کم د هغه دریم دریم ول سره 0 دی ماینس 1 دی او 3 دی ها بیا او چې دا وګو دینه بسره شي نو دا 2 نه چې 2 ته ماینس کې 0 پر شي او ماینس او پلس شو نو 3 او 1 چې پلس شي نو 4 ته راغی د 5 نه چې 0 لګي نو 5 ته راغی دلته کې ماینس 1 نه که 0 لګي بیا ماینس 1 پاتې کیږي د 5 نه چې 4 شي نو 1 پر شي او ماینس پلس شو او 4 او 1 بسره شي 5 د سی ماینس او ماینس پلس شو د ماینس 6 نه چې موږ پلس 3 درکو دی نو ماینس 3 راشي او ماینس 2 او ماینس 1 چې موږ اډ کو دا سیم ساين دی دا ماینس 3 راشي او د 5 نه 3 کا بسره شي 2 راشي نو دا زموږ سره د دې دویم کوېشن انسر چې a پلس b او د دې ته سم په سی ماینس کا دا غیندا ریزلټ راغی امید ده چې تاسو به دې پوه شئ او د ورپسې کوېشن چې کوم دی دا به تاسو نه په خپل ټرای کړئ چې تاسو ته څه جوړوي په دې کوېشن کې تاسو څه پرابلم یا څه مسلې امید به کمنټ کې منشن کړئ ان شاء الله موږ تاسو ته ریپلای درکو Thank you.